ناظري صاحب تاسو دا وایي ټول له ډلو ټپلو جوړ ده، دا به څومره واک ولري چې خپلواکې فیصلې وکړي؟ دا چې موږ هیات د ډلو څخه جوړ ده دا سم خبره نه ده. څه رقم ده؟ زه به درته څه وایم د سهم بحث دلته نشته. د افغانستان شایستوال په دې کې ده چې مختلف اقوام پکښې دي، مختلف سیاسي احزاب پکښې دي، ښځې او نارینه دي، ځوانان او سپینګیري دي، علما پکښې دي او هغه متخصصین پکښې دي. دغه هیات چې تاسو ګورئ د هغه څخه جوړ شوی ده، ټول یو شی ته متحد ده. دا د افغانستان د اسلامي جمهوریت هیات ده چې د افغانستان د ولسمشر چې د افغانستان د ملت لخوا ورته ولسمشر ویل کېږي، د دوی لخوا تایید شوی ده، تعیین شوی ده. اوس راغلی دي 1 میلیون کم رایه باندې منتخب شوی ده، هغه هم په تکلف سره. اوس خو ملا صاحب ایبت الله یو رایه هم نه لري که نه؟ هغه خو یو رایه هم نه لري، یو ځای کې پټ ده. هغه دا بحث به دلته نه کوو، یو بل ته احترام کوو، یو بل ته په عزت ګورو. همدې دپاره راغلي یو چې یو بل ته یو د حل لاره ورته پیدا کړو. ولس ته دا یتا کار ده، د دوی کار ده. ولس خپل ما د خولې حقیقت هم دا ده چې درته وایم وروره، دلته دې دپاره راغلي یو چې یو بل ته یو لاره ورته پیدا کړو. دې دپاره نه یم راغلي. د طالبان پنجابیان مشورې ورکوي یا پنجابیانو سره جنګېږي، تاسو دلته هیات کې کوم پنجابی ولید؟ خو تاسو هم مختلفې ادعاوې کوئ که نه؟ هغه تاسو یعنې په دا جنګ کې توپیرونه شته وروره. تاسو یو موقف لرئ، موږ به بل موقف یو بل سره ولرو. خبره په همدې کې ده چې اوس دلته قطر ته راغلی یو غریب یو بل ملک ته طالبانو سره کښېنستلاست او طالبانو ومنلاست او هغه طالبان چې تاسو 19 کاله د B250 تر شورې لاندې هغوی ته ټانګونه ور وستل، د هغوی کورونه بمبارول، نن هم څنګه احساس وکول؟ احساس زه به دا درته وایم که د احساس خبرې 2 هفته مخکې زما وراره شهید طالبان یې شهید ملکي کسان هره ورځ شهیدي. 2 ورځې نه خو زه به درته څه وایم، جنګ ده، بدبختانه جنګ ده، د دواړو خواانه کسان وژل سوي، افغانان وژل سوي دي. راځئ چې په دغه باندې ټینګار ونه کړو، په دې باندې ټینګار وکړو وروره چې تاسو له خوا هم کسان وژل سوي د موږ قربانیان ورکړي. زه به درته څه وایم، افغانستان حکومت ډېر سخت مخالفت وکړو، ویل یې چې دا هېڅ امکان نه لري، زموږ ورته خبرې ورسره وکړه، دا به دلته رانقل کېږي او دلته به زموږ تر قومنده لاندې خبرې کېږي. نو اوس څنګه احساس کوئ تاسو ته راغلي یاست؟ زه وایم چې د سولې دپاره همدې دپاره راغلي یو، په خلوص نیت یې راغلي یو. الله پاک ته مو همدا تعهد ده چې سوله راولي. زه وایم چې هغه موږ او تاسو یو ضرب المثل ده که نه، وایي چې هغه کبان د دریاو نه هر لحظه چې واخلي هغه تازه ده. نو اوس وخت برابر ده وروره، راځه چې سره کښېنو ډغرې وکړو. دا تېر شوي وختونه به سره هغه بدبختۍ افغانانو ولدې د دې لامل دا یو هفته کې بدبختیانې هغه شوې ده. زه به درته څه وایم، هغه په لسهاوو وار موږ دا 15 کلونو کې موږ وار ویلي دي چې راځئ صلح وکړو. نو که تېر باندې وګورو تاسو داسې سوله غوښته لکه د حکمتیار صاحب چې هلته په هر کې په شور کې ناست ولی یو وارې او محاصره وه یا ته اوس هم کابل کې هغه خو هغه د زړې نه خو یوازې الله پاک پوهېږي که نه، همدغه هغه د خبره باندې پوهېږو. موږ حکمتیار ولیدو تاسو څومره حیثیت و اینجا مولا برادر و